یاد ساتے گورے تاسونا لک پا خبرم پو یوم صحیح حدیث تا تاسو را کاغم قرآن عظیم الشان داوی خلق لکم ما فی الارض جمیعا پا دنیا کی چی سمر شئینا دی اے انسانانو داستاسو دا پارا پیدا دی نیو تا پوس در نکوم دا دیتنا پتا ولا گیرا کہ انسان نوی نوونی بوی جواب را کے ونی بوی کہ انسان نوی نو ساروی بوی کہ انسان نوی نو زناور بوی اے لکا خوچ سمر دی ساد نفی دا پارا دی کنا متاع لکم ولی انا آمیکم سستا متاع رو سستا دا چار پای رو چار پای ام مستا رے کنا سب سوال لے کہتا تے شود اپرے کنا نو چار کل دا طول شئی نستا دا مخا پیدا دی دا چار مخا پیدا دی کتا نوی نو چرتا با دا دنیا دا ونی دا شئی نو بیادر نو سپوس کم کادم علیہ السلام دنیا کے نوی نو سبا پیدا وے ستا دا پیدا ہے تو جسو بے آدم علیہ السلام دنیا دا انسان دا مخا پیدا انسانان طول دا آدم علیہ السلام نا پیدا دی صحیح شو راضی آدم علیہ السلام دا چار دا مخا پیدا رے حاکم پا مستدرک کی زیم جل شپک سواو پر لسم نمبر صفحہ کی عمر فاروق سے براوی دی رسول اللہ مبارک فرمائی لما اعترف آدم الخطیہ کلسی آدم علیہ السلام پا خپل خطا اعترافو کر نو دا آگین بعد دریس و اکال جرائی کرو دعای غفتہ چیلاها بحق محمد بحق در ویلی صلاة و السلام رات مغفرت نصیب کر بخن رات ہوگا خداون کریم ورطوئی کیف عرفت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ولم اخلقه رسول اللہ مبارک دے سنگو پی جند ما خلا پیدا کرم ندے آدم علیہ السلام ورطوئی یا ربی لما خلقتنی بیدک ونفخت فيه من روحك فرفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إله جكل في ذاك لم روح دلاك واجو سرمشي فرتك دعاس بطندوم ولدل سمي ولدل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلمت أنك لم تزف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك بويتم چه دا خپل پاک نم سره نه جوړه کې مگر جوړه کې دا هغه چا نوم چې په ټولو خلکو کې تا ته ډېر ګران دی. نو دغه حدیث اله ورته وایي اله ورته داسې نه وایي چې آدم علیک السلام ته خو بې داسې جوړ شوې دا رسول الله وسیله دی ولی ونیوا دا وسیله نو پکې چاره واسطه ده ډایرک به دې غوښته وکړه ډایرک خو درې میاشتې غوښت درې کال درې سوه کاله جړلي وو دا ورته تفسیر البیان لیکلي چې جبرائیل علیه السلام دا چل وښودو چې جړا دې ډېره وکړه څلوېښت کاله د هندوستان نه بیت الله شریف ته پیدل حج ته رالې خو دعا دې قبوله نه شوه راځه چې زه چل در وښیم یو ځل ورته محمد رسول الله وسیله کې پیش کړه هله ورته څه نه وایي چې بېدې یا ورته څه وایي صدقت یا آدمو ای آدم علیک السلام رښتیا دي وي انه لا حب الخلق الیا محمد عربي صلی الله علیه وسلم په ټولو انسانانو کې ما ته ډېر محبوب دی ډېر راته ګران دی بیا ورته څه وایي لولا هو قد غفرت لك ای آدم علیک السلام زنو چې د رسول الله په خاطر دې رانه وغوښته زه بخنه مې درته وکړه ورته وایي بیا لولا هو لما خلقتك اے آدم علیہ السلام لولا ہوا کہ محمد رسول اللہ نے لما خلقت کا اے آدم علیہ السلام ما بتن نے پیدا کرے سبحان اللہ لولا ہو لولا ہو لما خلقت کا جرت رسول اللہ مبارک نے لما خلقت نو ما بتن نے پیدا کرے نیا ساتھی آدم علیہ السلام نے چاہ دم کا پیدا شو حدیث تو بھی نچاله مخه دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پټولو یا محمد رسول الله محمد رسول الله هټول انسانان دا آدم علی السلام نه پیدا دي دا انسانانو بنسټ چې آدم علی السلام دی الله ورته وایي که رسول الله مبارک نه وای نو تم یې نه پیدا کولی دا څومره دنیا کې چې اشیا دي انسان ته پیدا انسان چې کوم دی آدم علیہ السلام نے پیدا آدم علیہ السلام دے چاہ دا مخا پیدا دا رسول اللہ مبارک دا مخ نے پیدا شا
دا حدیث چې ما بیان کړ حاکم مستدرک کې دویم جلد 515 صفحه او پاره کې وايي دا حدیث صحیح الاسناد دا حدیث صحیح سند والا دی اعتراض هم به څه دا حدیث چې ما بیان کړ ما جمع صغیر تبرانی 201 صفحه یې ذکر کړې خطای چې کبرا اول جلد 15 صفحه ذکر کړې تاریخ ابن عساکر دویم جلد 355 صفحه ذکر کړې وفاء الوفاء باخبار دار المصطفى اول جلد يوصل دريد صفحه ذكر كره سلورم جلد او شفاء القاضي عياض اول جلد يوصل دريد صفحه ذكر كره روح المعاني اول جلد يوصل ودي صفحه علامه قرطبي تفسير كي اول جلد ريسه وتلري صفحه دي طول چه كم ده حديث چه ما بيان کا دائي ذكر كره ده باب او دا حدیث چه کم کتابونه بیان شو دا دلته چه کم نمنګ سره کتابونه موجود دي بهرحال عرض مې دا کو بل حدیث مبارک کې راځي لولاک لولاک لما خلقت الافلاک شرع نهبة الفکر چه دا اصول حدیث یو کتاب دی علامه ابن حجر اسقلاني رحمت الله علیه لیکلی دی په دې کې وایي موضوعي دوه قسمه دي یو موضوعی لفظی دی بل موضوعی لفظی و معنوی دی هر حدیث کے چاہ دے ذان نہ معنی و لفظ جل کرے بارے عمل نہ روا دے اور حدیث چل لفظ چاہ ذان نہ جل کرے خو معنی دے نور و حدیث و ترجمائی دا پا دن کی دلیل دے داری مثال دا حدیث دے لولاک لولاک لما خلقت الافلاک اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتن نوے نما باسمان نوے پیرا کی دا الفاظ چا عربی الفاظ جوړ کړي خدا دا رسول الله دا نور احادیث ترجمه دا دې داسې مثال دی چې د پښتو کې تاسو ته حدیث بیان کم تاسو ته عمل کوئ کنه به کوئ کوئ به کنه حالا دا رسول الله مبارک پښتو نه دا ویلي خدا دا نور احادیث ترجمه ما کړي نو لولاک لولاک ته چې موضوعی ویلي دي هغه موضوعی لفظی دی معنی یې مره مولیان درته وایي چې معنی حدیث صحیح دی دا نور احادیث نه پته لګي چې دا حدیث صحیح بہرحال امخ کے ہر حدیث صحیح داغین ہم پتہ ولا گئے چلو اللہ لما خلقتک کہ رسول اللہ مبارک نے آدم علیہ السلام تا اللہ ہوئی ما بطرن نیا پیدا کرے سایو چیت تفصیل نور نشم کہو رہے مختصر بیان کم